دلته کې سکول نو نه دلته کې اسپیټالو نه دلته کې بجلی واغ شانتي او بیا د 88 نه پستا په 90 په الیکشن کې زه دلته کې راغلی وم او دلته کې په دې بی ایچ یو کې موږ پروګرام کړو او پاغې کې څه خبرې داسې وشوې څه دغه وشو او په هغې کې بیا ما چې کله خپلې خبرې کولې نو ما یې زه دوه درې سواله کوم چې دا بی ایچ یو دلته کې جوړه شوې ده دا چا جوړه کړې ده د سکول دلته کې چې جوړ شوې دا چا جوړ کړې دي دلته کې د اوبو ده دغه چا دغه کړې دي د بجلی دلته کې چا راوستې ده نو ټولو هغې وخت سره چې څومره مشران دلته کې موجود وو هغوی ټولو وویل چې یاره دا مشر کړې دي او دا د مشر کارنامه ده نو دغه لحاظ سره چې وګورو نو همیشه نه قومي وطن پارټي او زموږ مشر ته چې کله موقع ملو شوې ده هغې که لږه موقع ملو شوې ده او که ډېره موقع ملو شوې ده د خپل علاقې له د خپل صوبې له خپل خلکو له ترقي راوستلې ده دلته کې د هغوی مسایل یې حل کړي دي زموږ نښه چې ده دیوه دا د تیارې لرې کوي نو دا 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 نښه مونږ ځکه خوښه کړې ده چې مونږ غواړو چې دا کم د پسماندګۍ دا تیارې دي دا کم دلته کې په دې قوم ته مشکلات دي دا کم چې موجود دي دغه پسماندګي دغه مشکلات چې دي د دې ډیوي په رڼا سره به لرې کوو دغه دغه زموږ یو مشن دی دغه د شهید وطن حیات محمد خان شیرپو مشن دی دغه د ملي رهبر جناب افتخار محمد خان شیرپو عزتمندو تیر 2018 الیکشن وشو بعضې سازشونو پته یې زمونږ مشر د اسمبلی نه بهر کړی شوه دا په دې سوچ سره چې د پښتنو چې کوم مسایل دي د پښتنو چې کوم اواز دی چې هغه هغه شانتې خاموشه کړی شي خو دې لحاظ سره په دې کې زه دا ګڼم چې یو ښېګڼه غونتې وشوه نن خلکو لږ فرق محسوس کړو 2018 نه اوسه پورې MNM او MPM په اسمبلی کې مرکزی حکومت مو صوبایي حکومت مو اکثریت په مرکز کې مو په صوبې کې مو خو که تاسو وګورئ په دې طور کې زموږ د علاقې کې څه داسې ډېر لوی کارنامه یا څه لوی منصوبه چې ده هغه سرته ورسول شو بلکې ډېر هغه منصوبې هغه روډونه چې کوم موږ شروع کړي وو هغه همدغه شانتې لا پاتې دي او هغه هغه هم پوره نه کړی شو نو دې سره زما خیال دی چې یو زموږ د علاقې خلکو لپاره یو لحاظ سره ډېر اسانه شوه چې هغوی ته فرق محسوس شي چې یو ځای کې په یو اسمبلی کې ملي رهبر جناب آفتاب احمد خان شیرپو ناست دي که هغه حکومت کې وي او که هغه اپوزیشن کې وي د هغه اواز د هغه یو ځای کې ناسته دا هغه یو ځای کې یو خبره کول چې دی هغه کم څومره حیثیت لري او بیا د هغې په مقابلې کې دا اوس چې کم موجود و هغه کم حیثیت لري مونږ چې دا ووټ استعمالو نو داسې خو یو کاغذ ښکاري خو دا بنیادي طور باندې مونږ ځان له چې د چا په حق کې دا ووټ اچو دا یو وکیل مونږ ځان له مقرر کوو چې یاره په قومي اسمبلی کې یا په صوبایي اسمبلی کې زمونږ د علاقې پسماندګۍ یا زمونږ د علاقې د مسایلو د حل لپاره یو وکیل ټاکو مونږ چې هغه لاړ شي ول ته مونږ لپاره اواز اوچت کړي تاسو پخپله په دې سوچ وکړئ چې یو ځای کې ملي رهبر راپاسي او هغه د ګنډیری خبر وکړي هغه د تنګي تاثیر خبر وکړي اگر د شبقدر تاثیر خبر وکړي هغه د خیبر پختونخوا د ټولو ضلعو خبر وکړي د هغې به حیثیت وي او که نه دا کم چوس موجود و د هغوی به هغه شانتې حیثیت وي نو پخپله په دې شي باندې سوچ تاسو وکړي نو ما خیال دی هغه فرق خلکو ته کافي حد پورې محسوس شوی عزتمندو انشاءالله که ستاسو مرسته راسره ستاسو همت راسره
ستاسو حمایت را سره نو ان شاء الله هغه وخت لري نه دی چې ملي رهبر به بیا په قومي اسمبلیا کې ناست پي او بیا به دلته کې در سره کې دور چې دغه وکړي او دا تاسو سره مونږ وعده کوو چې که مخکې غټ غټ کارونه شي وو اوس بعضې کارونه ورکوټې پاتې شي وو دې ځل به هغه ورکوټې کارونو طرف ته توجه مونږ ورکوو به او ستاسو دا پسماندګي چې دا کوم ستاسو کې ګیلې چې دي دا ګیلې به مونږ لرې کوو به انشاءالله دغې طرف ته توجه وکړو عزتمندو د څو ورځو نه که وګورئ نو ملک کې ډېر یو عجیبه غوندې کیفیت جوړ دی یو خو معاشي کوم مشکلات چې دي هغې کې رس ته رځ اضافه کېږي او د هغې نه هر یو کس متاثر دی په دې وخت سره مونږ مرکزي حکومت ته هم دا وایو چې بای تاسو په غریبانانو باندې بوج کم دی تاسو کابینې کې کمې راولئ خپل حکومتي اخراجات کم کړئ او د قوم چې دی دې باندې چې کوم بوج د ګرانې په هغې کې کمی راولئ نو هله به دا مسایل حل کېږي خو سره وسره بل خوا ته دا وګورو چې هر ځله چې دا معاشي لږ استحکام طرف ته ځي یا که هغه آی ایم ایف سره معاهده ده یا نور داسې کوم دغه دي چې هغوی سره خبره کېږي یا د دوست ممالکو سره خبره کېږي چې هغوی راکړي پیسې راکړي چې زمونږ دا ملک دې مشکل حالات نوسي یو کس راپاسي او په هغې مشکلاتو کې اضافه کولو کوشش کوي نن به دې شي باندې سوچ کوو چې دا کس چې دی دا آیا د دې قوم په حق کې دی او که دا د دې قوم مخالفت کوي یعنی زما مطلب چې دی هغه د تحریک انصاف دا مشر دی چې تاسو وګورئ چې هر ځله چې که هغه آی ایم ایف سره خبرې شروع شي که هغه نور کوم یو ملک سره خبرې کېږي نو دې څه نه داسې کار به کوي یا به اسمبلۍ ماتې کړي یا به استعفاګانې ورکړي یا به ووایي چې یاره دا معاهده به مونږ نه منو د هغې نقصان به چاته کېږي د هغې نقصان خو دې ټول قوم ته کېږي دې ته ما ته ناست د مخامخ ناست دې ټولو خلکو ته کېږي نو آیا که مونږ دا ګڼو چې دی یو لیډر دی او دی د دې قوم خیرخوا دی نو په کار خو دا و چې دی د قوم سوچ کړی وي سړی د خپل ذاتي کرسۍ باندې کېناستلو یا د ذاتي اقتدار سوچ نه کوي لیډر هغې ته وایي چې هغه د قوم سوچ وکړي د اجتماعي سوچ وکړي په هغې باندې لاړ شي او هغې باندې مخکې دغه خبرې وکړي دلته چې مونږ وګورو نو هر ځله چې لږ استحکام راتلو خبره کېږي دې دا کس راپاسي او څه نسم مشکل جوړولو کوشش کوي رول به خبره وکړه عجیبه خبره خو دا ده کارکنانو ته وایي چې جیل ته لاړ شئ او په خپله چې ورپسې عدالت اډر وکړو نو بیا څه حل و هغه تاسو په خپله وکتل چې څومره بادر دی عزتمندو وخت اوس راغلی دی چې یو څو خبرې او دا خاص کر لازمي چې اسلام آباد کې ناستې خلکو ته سره یو خو اوس پرشتا ملک کوم طریقې سره وچلولی شو نور داسې نه چلولی کېږي د دې وخت دا ضرورت دی چې دا یو وفاق دی او بطور وفاق چې ای کې دا څلور واړه صوبې چې دي دا یو ځای چلول دي ځان په فیصله سازی کې د ټولو صوبو حصه اچول دي او د هغوی له یو دغه ورکول چې د هغوی رایه چې ده هغه پکې واخیستل شي بیا اوس سره وسره که قرضیې اخیستلې کېږي که نور داسې څه پراجیکټ سازي چې په هغې کې هم د هر چا نه تپوس کېږي نن نه پورې خو قرضې دوی اخیستلې هغې کې د دې غریبانانو نه او زمونږ د صوبې نه او د ورکوټې قومونو نه تپوس نه خو چې کله سخته راشي نو وایي چې یاره دا قرباني به ټول یو ځای ورکوو دا سخته چې دی دا به ټول یو ځای تېرو دا شی به ختمول به غواړي په دې کې پکار دا ده چې ټول یو ځای مشترکه چې ځان سره یو ځای بوتلی شي او ټول چې دی هغوی یو ځای مشترکه چې دی هغه دا فیصلې وکړي او دا معاشي
نظام چری دا بهتر کول کوشش چری چې دا یو ځای مشترکه وکړي شي بیا دې سره سره کو ګوره نو آئینه پاکستان دا وایي چې دا یو فلاحی ریاست دی اوس پرې دا د فلاحی ریاست بنیاد صحیح طریقې سره نه دی ختل شوی آغا شی چې دی آغا ضروری ده چې موږ د فلاحی ریاست چې هغه کې د غریبانو د خیر خیګړې چې دی دا هغه سوچ دی هغه مخکې وي چې دغه طرف ته توجه وکړو الا به دا مل چې دی دا به ترقي کوي دغه سره سره موږ په دې سوچ کوو چې د هر صوبې خپل حق حقونه دي خاص کر د کوم چې د وسایلو تقسیم دي چې په هغه کې د هر چا خپل حق پلوشي دا نوی چې ارزانه بجلی مونږه پیدا کړو وفاکرانه پارزان قیمت واخلي او بیا واپس زمونږ په خلکو باندې ګرانه خرڅې مونږ نه په 2 روپے باندې یونټ واخلي او چې بیا واپس په مونږ را خرڅې نو 40 45 50 روپے یونټ مونږ باندې را خرڅې دا دا شی چې دی دا به بدلول کوي دغه شانتی تیل دغه شانتی ګیس دغه شانتی نور کوم وسایل چې دی چې دی کې صحیح طریقې سره د غوښی او هغه وسایل بیا صحیح طریقې سره د عوامو په فراو به بوت باندې ولګي دا نه چې دلته غریبانان خو چې دی دو وخت روټه لپاره چې دی هغه په دې سوچ چې را څنګه به ځان له دا دو وخت روټه د خپل بچو لپاره پیدا کوم او بل خواته سیکرټریان کمشنران ډی سی ګان چې دی هغوی روزانه دا فیصلې کوي چې یاره نن په کاره چې مونږ نوې ګاډي واخلو نن مونږ چې دی د دفتر چې دی د دې فرنیچرې بدلې کړو مونږ چې دی نورې شاخرچانې وکړو او دا سلسله چې دی هغه شانتې نه چلي اوسره اوسره دا یو سوچ هم راوستل ضروري دي چې که هغه سیکرټري دی که هغه کمشنر دی کاغه ڈی سی دی کاغه اسسٹنٹ کمشنر دی دا د دې عوامو نوکران دی پبلک سرونٹ دا نه چې دوی دلته کې کوم چې د انګریز د وختو دغه چې یره دلته کې داسې افسران دي کیلولی شي چې هغوی د خلکو باندې حاکمان دي دا حاکمان نه دي حاکمان چې دي هغه اول الله تعالی دي او دویمه پسې بیا دا عوام دي دا غریبانان دي دا خلک دي چې کوم ووټ اخلي سکندر حیات خان شیرپو سکندر حیات خان شیرپو نو دې سوچ سره به دا ملک بهتر طرف ته روانېږي به انشاءالله چې ستاسو زمونږ مرسته وي او تاسو د ملي رهبر لاسم مضبوط کو انشاءالله دا نظام براولو با او دا مسائل به حل کو با او ستاسو مشکلات